قال عليه الصلاة والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دیو مسلمان پا بل مسلمان شپق حقو ندی مسلمانان چی خپل منز کی جن تیرے اسے گی نو حدیث پاک کی راضی دا سے جن بتیرے لکہ دیو بلڈنگ او دا آبادے پشا یو آبادو بلڈنگ پا یو بلبان نکل کئی ستن کی دا دا پا دے لان دے سک لکی او با لان دے پا برک لکی دا آبادی دا جماعت تاسو تا گورے ہر یو دا دے آبادے جز او ہر یو دیوال او چت او غاڑے دا پا یو بل کلک دی یو بل سرے خختی انخطی دی یو بل لیلہ سنو اور کڑی دی دا بلڈنگ جوڑ دے کدا یو دیوال تیوت بلڈنگ بختم شی کدا ستن تیو تا بلڈنگ ختم شو کزمکا کمزور شو بلڈنگ بغور دے گی او کبر چت کمزور شو بیا با بلڈنگ نقصان شو تقرنگی مسلمان نا پکار دی کدا مسلمان یو بل سرا دا سے جن تیر کی چی یو بل کی دن نلا سن ورکڑی یو مسلمان دا بل مسلمان نزان جدائی ساب نکی یو بل حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی ویدا طول مسلمانان دی داسی شی لکا یو وجود دا یو وجود یو بطا چی خوگی گی طول وسر دردی گی که پا غاخ در شی طول وجود دردی گی که پا غوک در شی طول وجود دردی گی که پا گتا در شی طول وجود دردی گی که پسترگ در شی طول وجود دردی گی او خوب نورزی طول وجود نا دارنگی چی پا یو ادنا مسلمان دا دنیا پا یو گوٹ کم تکلیف راشی پا کار دا چی طول پیو دردی گی دا خود مسلمانانو خپل میز کی سرا یو بل سرا کم حقوق دیو تعلقات دی بیا پا خپل کلی کی او پا خپل محلہ کی پا یو بل یو سو حقو ندی نو ما چی کم حدیث تر تولو دیکی دا یو شپگ حقو نو ذکر کرنے دی دا نچی گنی دا شپگ حق دیو نور شتا دینا دا شپگ آغا حقو ندی که دا لوی حقو ندی او زمون د معاشره سره ډېر نږدې تعلق دی او که په دې شپږو حقونو مسلمان عمل وکړي نو معاشره به ډېره ښایسته شي ښکلې شي او ورورولي به پکې جوړه شي نو نبی علیه السلام فرمایي للمسلم علی المسلم ست حقوق د مسلمان په مسلمان شپږ حق دی هر مسلمان په بل که خپلې دی او که پردې دی که رشته دار دی او که دوست دی و دا مسلمان با مسلمان شپک حقو ندی لون بی حق سده یو سلم علیه زان لقیهو چی کل دی و سلم ملوشی نو سلام با پی واجی یو بل تبوی السلام علیکم ابا جواب ورکی و علیکم السلام دا لون بی حق شو لون بی سلام اچول چاوی لون بی سلام حضرت آدم علیہ السلام واجب چه کل آدم علیہ السلام خود پاک پا جنت کی پیدا کر نو دا فرشتو یو ڈلاوا نبیر اللہ و تو فرمائل وی ورش پا دا غی ڈلی سلام واچو وی اللہ سک سلام پی واچو وی دا سی واچ السلام علیکم و رحمت اللہ وکی دا چه غیس جواب در کئی نو حضرت آدم علیہ السلام لا او دا غی فرشتو پٹولگی سلام واچو وی السلام علیکم ورحمت اللہ فرشتو وطوی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ نو اللہ آدم علیہ السلام تا اعلانو کو وی داستا اوستا دا بچو یو بل سر استری مشیدی یو بل سر چی بلاوی گے داستی بوایا زی یو بل سر دا استری مشی کوئے نو لنبی سلام آدم علیہ السلام واچو پا فرشتو او فرشتو جواب ورکو او زمون دا پارا دا ستڑی مشی چو چی دنیا تا آدم علیہ السلام راغے نو بچو بے امدقا چلکو السلام علیکم ورحمت اللہ بل موی وعلیکم السلام ورحمت اللہ دا زمون آداب دی دا یو بل دا ملاقات او دا مسلمان پا مسلمان دا سلام دا حق دی معنی صدق انگریزان وی گوڈ مارننگ گوڈ ایوننگ سار دے خشا
او بیگا دے خشا سار دے خدے او بیگا دے خدے عقیدہ الفاظ ہوئی منگ لگورا سلام دا سے جیب دے السلام درے مانی دے علماء سنور ملی کلی دے خدا درے غٹے مشور مانی دے یا خود السلام دا خدے نم دے قرآن شریف کے اللہ فرمائی السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر نو سلام دا خدای نوم دے نو السلام علیکم اے السلام معکم خدای دی تاسر مددو کی اللہ دی مرگر شاہ تم رخ کلی مانا لری السلام علیکم دا طالبان پوی گی یوں حرف جر دا بل پا مانا مستعملی گی السلام علیکم اللہ دی در سربی اللہ دی مددو کا اللہ دی ملش بلا مانے صدا سلام پا مانا دا سلامت یادے سلامت اللہ علیک خدای دے سالم و ساتا اللہ دے حفاظت ہوگا دا اللہ حفاظت صدے خدای دے بدن حفاظت ہوگا اللہ دا مال حفاظت ہوگا اللہ دا بچو حفاظت ہوگا اللہ دا دن اور اللہ دا خاندان دا ٹول حفاظت ہوگا گورے یو پوٹے گوندے جملہ دا دریا پا کزہ کے بندے سمرہ لے رفیدہ مرکے دریم مانے صدا السلام علیکم علکا زما د طرف نہ گورے تا تا سلامتی یاد خا تا تا ضرر نہ رسو زمان سالم سلامتی نہ با پجب ضرر در رسے گی نہ با پلاس در رسے گی او نہ با پیشارہ در رسے گی او نہ با پخت و کتابت و پا موبیل و پا ٹیلیفون سے نقصان در رسے گی سمرخ کل مانے شوی خدای دی ملشا اللہ دی مددو کا دا خدای سلامتی یادی پتاوی او زما دا طرف نم تا محفوظ او سالمی تا تا بس نقصان نرسیگی دا دا سلام ماناش و رحمت اللہ دا خدای رحمتو لدی پتا نازل شی تو مرخ کلی مانا او دا خدای برکتو ندی در باندی نازل شی برکات ستا وی چی لگ شی بے او دیر خیر پکی برکتو نا چی نازل شی عمر بدی لگی فیدہ بدن خدای دیر مخلوق دورست مال بدے لگ خیرات شی ثواب بڑی بچی بدے کمی اور خدا بدے لپکڑے روی خیر وان چاہی دا برکتو نشو تو سمرخ کل مانا شوا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کداوے دیر خدا قرآن شریف کے اللہ فرمائی اذا حییتم بتحییت فردو ہاں کتا تسوک السلام علیکم ہوئی نتاسو وطا فردوها ویو علیکم السلام او یاد آغین بہتر وطوایا اگر السلام علیکم ہوئی تو ویو علیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دا سلام دا مسلمان ہر کلی دی یو سلی یو نیک سلی پلار روانو یو معشوم جاڑا گورا پا معشومانو بم سلام چاہتا دا نبی علیہ السلام مبارک طریقہ دادا اگیخو پا حدیث شریف کے فرمائی چی کشر دی پا مشر سلام واچے او خدا دی پا سلی سلام واچے مرتبہ کے کمانا او چی پلا رسول تیرے گی او سوک ناس تے دا تیرے دن کی دی پا دی ناس باندی سلام واچے امی دی پا عالم باندی سلام واچے او شاگرد دے پا استاد باندے سلام واجب دا طریقہ شو لیکن یو بل حدیث پاک کے رضی افش السلام وی سلام خور کے دیر جاتے خور کے نو علماء دا غیم آنا لکی جتا ناس دے او پتا سو تیرے گی حق خدا چی اگر سلام واجب خود تبی مخکشا زمکن والا آواز ورکا السلام علیکم ورحمت او ما شمل پکا دی جی پا مشر واجئی خود تپی مخکشا وی السلام علیکم ورحمت پا ما شمالو با نبی علیہ السلام سلام مکر حضرت انس وی وی دی پا عمر کی خود کشرو یو ذر رالم پا نبی علیہ السلام ترا مخا مخشو وی قسم دی زمان مخکشو او ما دی السلام علیکم ورحمت کشر دی رابان دی مخکشو خدا با پسلی جی سلی دی ور مخکشی پا خدا دی واجی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرمائی جی نبی علیہ السلام با کور تراغی نو پوچھتا واز بے السلام علیکم ورحمت اللہ او زی او زل بیمار او منا جوڑو نو ایراتبا او پا ما بے سلام چو السلام علیکم ورحمت اللہ کیفتی کم پتاسو دی سلامی طبیعتم سنگ دی
دخد نه تپوسم په بیماری کې کولی شي او پخد سلام مچولی زمون پختانه خو پخد په سلام شرمی پخد ممون سلام مچو ولی خدا کسی چل سلام خو دعا ده تام متدعا خو ابم ده تدعا کی سبا ده خبر خونه بلکه مسئله ده دین داره چه کورتا ننوزی چه ایس سوک پکی نی نو بیام سلام واچه بیا بسوه بعض علماوی السلام علیکم وایا کی دیش پیریان بی فرشتی دی پاگیس تا سلام شو دا سان او بعض علماوی چه داسی وایا السلام علینا وعلا عباد الله الصالحین نا که تم را ری او عباد الله الصالحین دا خدای نیکان بندیان پاگی که فرشتی مرانی کور که خو فرشتی شتا کرد داسی وایا نو پا ماشومانو با محضور پاک سلام اچاو نو دا نیک سلی پلال تیریگی او ماشوم جارد زان دا ناسته و جاری او طبیعت دا سی برابر نده اوز دا سلی وی چی دا ماشوم پا دیلار پا غار ناسته نور وانال تلو بکی لگیا دی من دی تر ری وی نو پا دی ماشوم سلام واچو موکنه دیخو پا ما ناچه چا دا خیال دی چه ناچه او کذب پی واچو نو دا خو ماشوم دی او جاری اصی نکه تا کنزل را تاو نکی ولو سر خو شیطان مرگر کنزل را تاو نکی سبل سر را تاو نکی زر آشا پسونت و عمل کم ده نبی علیه السلام سلام پیچو یدی سنگوالا غیر ماشوم جاری سرگی مگی دا نیک سلی و تاوی وی السلام علیکم اما شم و تاوی و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته خشت جوابی ورک السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته اذا حییتم بتحیت فاحیوا باحسن منها او ردوها کتا تاسو کوئی السلام علیکم نو دا اغینا خلی و توه ردوا احسن منها فاحیوا باحسن منها اغا السلام علیکم تبع و علیکم السلام و رحمت الله ببرکات ووردوها یا خیر دیو مقا وطبوها اما شمتی و علیکم السلام و رحمت الله و برکاتو دا نیک سلی و عالم دیخو پیشو چی ما شم خو خیار دی او دا سلام پا عذاب و زمان خب ویگی کل جواب ایراک نواتاو درید پی بچه انور ما شمان لو بی کئی تاغی سر لو بی ولی نکی خو خیار خویی دا سلام جواب دی رئم زیدار راکا نو چی خیاری دل تجار لو بی ولی نکی اما شم را تسوی وی کاکا جی من خدای لوگو لپیدا کری لوگی بکو او ما شم خنورم پتو لگی دو خیار ولی بچی صلح اللہ پیدا کری عبادت نے پیدا کری جدا خدای عبادت تو کن او فوراً راتا ما شم دا قرآن شریف یاد تو چه اللہ قرآن شریف کی فرمائی وما خلقت الانس والجن الا لیعبدون اللہ وی چه ما خو انسان و پیر عبادت لپیدا کرد لخو عبادت لپیدا کرد او ما شم نورم خبر و دکلا کاکا جی دا دمر اسمانون چه خود پیدا کرد او دا زمکی پیدا کرد او دا دریابون و نهرون دی منگ لپیدا کرد زمنگ دا فیده دا پا او بو که زمان فیده دا منگ لخود پیدا کرد او سمندر دریاب که زمان فیده دا میان کبان دی پکی وریست جوری گو پا منگ بارانو نکی او دا اونی بوٹی دا منگ دا فیده دا پارا او دا حیوانات طول خود پاک دا منگ دا فیده دا پارا پیدا کرده نو منگ او منگ سر پیدا کرده دا خپل عبادت نو که دا قیامت پر از خود دا منگ نتا پوسو کی که ما دمر نعمتون تا لی پیدا کرده که تا دا ما عبادتو کی او تا بیام دا ما عبادتو نو که منگ با خود لسه جواب ورکو واقعی گوری رونم داسه اللہ قرآن شریف پی فرمائی افحسبتم انما خلقناکم عبسا و انکم الینا لا ترجعون تاسو تخیال دچی ما تاسو عبس پیدا صرف لو بٹو کن پوٹبال کرکٹ لا ولی بال لا من دکتر رو دیل پیدا کن چی بدا لو بی بکر ورزش پا خبر دی او حق دی دوت بدن پتا چی تا ورزشو کن واکی پیادا گرد کولش او کرکٹ او فوٹبال نه دیم څوک له منه کوي که د ورزش په خیال کې نو بالکل کولی شي کم خلک په خپل ماحول چار دیواره کې دننه ورزشونه کوي ټیک ته داسې نه چې ټوله زندگی دې په هغې برباد کړه نه مونځ شته او نه روژه شته او نه دین شته او اسلام شته او دغه لوبې ټوکې ټول مخلوق نن په دې غم اخته دی
ټول مخلوق په لوبو پټو په هېڅ فایده پرې مرتبه نه ده. دا ورزش دی ته وایي چې سهار نه ماسپوتنه پورې لګې او مونځ هم پرېږدې او ډوډۍ هم پرېږدې او کس وټوسته جوړ کړې. دا خو ورزش نه شو. دا خو تا مقصد وګرځو. ورزش خو یو ورزش وي د خپل بدن د صحت د ښه کولو لپاره سړی لږ ساعت کوي، خو تا مقصد وګرځو. لوبو ټوپله خدای پیدا کړې، تا نه به قیامت پر ورځ خدای تپوس کوي دا چې ګیم دې ولې نه ګټه، کپ دې د بل ملک نه ولې نه راوړه، د ملک نوم دې په دې کرکټ ولې نه اوچته، تا نه به خدای تپوس کوي مونږ دې ولې نه کوو، عبادت دې ولې نه کوو، زما تابعداري دې ولې نه کوله. او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په شان شخصیت مې درولېږو، هغه سره دې مینه او تابعداري ولې نه کړل، لا تپوس به درنه کوي. بس مون خو نه بس ژوند تېر کړه زما د دنیا دا ژوند دا یو عارضي ژوند دی، مقصد خیرت دی. داسې مثال دی لکه سړی لاور ته دي په ګاډي کې، نو مقصد لاور دی، هلته د کپړې دکان دی کپړې له روان دی مثلا، یا هلته بل څه کارخانه د هغې له روان دی او دی په بس کې ځي، نو مقصد ستا بس نه دی، مقصد ستا هغه لاور ته تلل دی. او دا سړی پاډه کې ولاړ دی، کله یو بس ته خېږي دا خو مې نه دی خوښ، کله بل ته خېږي دا خو مې نه دی خوښ، کله بل ته خېږي لکه په سوړې دا بس اخېستې دی او دا ما په 20,000 روپۍ دا مې نه دی خوښ، بل ته خېږي لکه ته د بس سودا کې که ته پکې سفر کې، تا چې تپوس وکړه دا څه کې، وایي زه لاور ته ځم، نو لاور ته چې دی نو په د بسونو تپوس نه نه کړه. دا قمقل سړی دی، دومره وګوره چې لکه بس لږ په صحت روغي چې په اسانه دی ورسېږي، سیټه له کوستی مزیدارې کې پاسانه دی ورسې، بس دو نو کا نور دانه چې دا بس تا مقصد خو نه دی چې ته بس پسې لګې دې، مقصد خو دلاور بری پځې پاتې شي. د قرنګې د دنیا دا جون دی، دونه جون پکې تیر کا چې لکه دا بس خشته سیټه او پاسانه دی ورسې، چې دا جون دې له خپل تیر شه وخیرت دې پاسانه ورسې. دا مون مقصد وګرځه، بس خو پردې شي دی، اخو زمانه دی، اغه له خو زه کړی ورکوم، اخو پردې شي دی، لاور کې به کوشم خیر او خلاص. د قرنګې د دنیا دا جون دی، بل په سورلیو پاتې کوشو اخرت ته لا زه پیرانم، زه به په سورلیو کمبل او بزم کوشم پاتې دی. د دنیا جون، د دنیا دا مال، دا سامان، دا ځمکه، دا جیدا، دا کارخانه، دا دولت، دا زما نه دی. د دې مثال د بس د سیټ ته مخکې په زمونږ نه مشران ناستو، سورلی پی وکړه، هغې ته لاړه، زمونږ ته پاتې شو، مونږ به پې سورلی کوو، مونږ نه به پاتې شي بل ته، نو مونږ د سورلی هغه پردې بس هغې پسې نښتی یو، بس اخرت پاتې دی. او ماشوم دونه هوښیار و کاکا جی، مونږ الله بس پیدا کړی یو، مونږ عبادت له پیدا کړی یو. بیا و تا کاکا څه وایي؟ وایي ښه بچی دا راته ووایا، جاړې ولې دومره هوښیار ماشوم جاړې ولې؟ لار والی، مور والی، پیسې د سره نشتا نه کاکا جی، بیا ولی جاړی؟ وی اسې پړ کې په سوچ کې پریوتم چې د قیامت ورځ د ډېره سخت داغې کې به سکو دی باندې جاړو. بچی دا مطلب څه مطلب؟ بابا ورسره کېناست، مولانا صاحب ورسره کېناست، چې لږ خدای عبرت یو ماشوم دی، خدای عبرت یو نمونه نه د قیامت زمانه څه چل. قیامت پر ورځ به ټول مخلوق راشي، نو آدم علیه السلام ته به سپارش شروع ابو نشم کولی کوله څومره لوی پیغمبر ابوالبشر. بیا به نوح علیه السلام ته راشي، هغه ته به سپارشونه شروع کړي ابو نشم کولی. بیا ابراهیم علیه السلام ته به راشي، سپارشونه به شروع کړي ابو نشم کولی. بیا موسی علیه السلام ته ابو نشم کولی. بیا عیسی علیه السلام ته ابو نشم کولی. بیا به نبی علیه السلام ته راشي. څومره سخت ورځ، دومره سخت ورځ د کاکا جی، چې د قیامت په دغه ورځ به هر سړی د خپلې ښځې نه، د ورور نه، د پلار نه، د مور نه، بچو نه تښتي. دومره سخت ورځ د کاکا جی چې مشرانو نه مورېدلی دي چې نور به رانږدې شي، هر سړی به په خولو کې ډوبي ډوب. په دې جاړم کاکا جی چې د قیامت په ورځ به خدای له څه جواب ورکوم. دا مولانا صاحب ورته وایي، دا نیک سړی وی مړه دا خوښانه خبره، ته ولې یارې؟ ولې زه د خدای بنده نه یم؟ وی نه، د خدای بنده یې خو ته نابالغ یې، په تا د خدای بار نشته د قیامت په ورځ، ته جنتی. چې بالغ شې دا سوچونه بیا کوه، اوس خو که ته مړ شوې په تا هېڅ هم نشته، ته ماشوم یې. ماشوم ورته څه وایي؟ وی کاکا جی دوه خبرې لکه دا هم راته پته ده چې زه ماشوم یم، زه مکلف نه یم، ما خدای وبخي، لیکن کاکا جی خدای ډیر مستغنی بادشاہ دی، دا هغه پچاس، زه خدای پچاس.
کالا چتا پا غصہ شو پا قہر شو رحم کو دیر دے پا غصہ ام لیر دا او اعلانیو کہ جدا ما شمانم وروا چھو دو زختا بیا بس سکی گی اوی کاکا جی دا ما مور چی روڑے پا خیز و تناسی متا گورو نو دا غٹ خشاک چی پا نغری کی کی دی نو دا پوٹین توتن کی وصل کی دی نرے خشاک نو پا غا توتن کو دا غٹ پا خشاک سو اورلی غرغنڈالیو پی بزیگی نو اصلا چی دا توتن کو او دا نرے خشاک دا پارمون پا کی وردن ننکی دومرو خیارو اغا ماشون دومرو پوی او دومرو خیار دا ماشون بہر کے دا خود اغا ماشون مو خیار توب دی دا خدا هغه په زړه د خدای یو یره ده. خدای دې کړي چې زمونږ بچي ټول هم داسې شي چې د ماشوم پاره کې د خدای او د قیامت دروازې دا یره راغله چې دې لوی شو له دننه به یو لوی سړی خدای پاک جوړوي. لیکن زما وروڼه اصل بنیادي سید د دل ته راځم چې د هغه ماشوم دونه هوښیار و چې آداب یې زده کړي. مشر ورته وایي السلام علیکم، هغه ورته څه وایي؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. نن زموږ ماشومان په دې پوهېږي؟ سم نه پوهېږي. نہ معشوم دا سلام پا آداب پوئے گی سکول نہ چراشی بستاخ پاؤ غرضی دانوی چی مور سلام علیکم، دانوی چی بابا سلام علیکم، دانوی چی کاکا سلام علیکم. حالانکہ مسئلہ دا دین دادا چی کور ترانا نو زنو پوچھتا واد بوئے السلام علیکم ورحمت اللہ. اور سلام دمرا دا عزت لفظ دی زمارنو دمرا دا برکتو چی دا قیامت پر جنت تری خودے ممتاز داخل کی. نو جنت تا چی مسلمانان داخل شی نو پا جنتیانو با اللہ لنبی سلامتی سلام قولا من رب الرحیم لنبی با سلامتی. او دوی مدتا ہوئے ما چی سنگ مجلس کی خلق کیلی دقا جنت پا منظر کی بسی اگر کی با مسلمانان را یو دیکی گی دا اللہ سر بے ملاقات کی گی. نو چی مسلمانان را یو زیشی و اللہ سر بے ملاقات کی گی دا جنت پا میدان کے. نو چی اللہ سنگ لنبے تجلیو کی نو اللہ باواز ورکی سلام قولا من رب الرحیم. سلام مانا سو السلام علیکم اللہ پر قبل سلام چی او پا جنت یعنی او پر سلام ملاوی گی ناغیب ام دا لفظ او پر توی السلام علیکم. نمر دی دل لفظ دی چی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا دا نبی علیہ السلام مشر بی بی دا یو دل دا حضور پاک دا سر آروانا نو جبریل علیہ السلام را دی نو جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام تا وی دا اللہ رسولہ خدیجہ را روانا دا سسامان و سر رضی تعالی رضی او اغیطا دا اللہ دا طرف نسلام نبی علیہ السلام بی بی خدیجہ تا وی چی جبریل اسرا رو دا اللہ سلامی دا پر او بی بی عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا اغیتم یوزل نبی علیہ السلام ہوئی چی عائشی جبریل در باندی سلام ہوئی تم رلوی تحفہ دا او دا ٹولو نگٹا تحفہ دا تاوی دا ٹولو نگٹا تحفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل معراج تلا نو اللہ لا چی سوک دا چا ملاقات لدی خوشو توفہ بولی کن بے توفی خوشو ندی نو خلیل بس خوڑے نو لمیوہ اولی چی دامونو کرے کولی ہو نہ سیوانو پہ کرے نہ خدے پہ میں وہ ساگا سر کو ارت خدا اللہ دی نہ ولا جوڑا جامع اڑے سی تعداد پہ تحفہ کے من اللہ روڑ دا ارت خدا پرور دے گار دی رب العالمین دی نو اللہ تے تپوس کئی سے تحفہ دے رو نبی علیہ السلام نہ خدے دے لوے پوے ور کھڑے وا وی اللہ ذات تے تحفہ من اللہ روڑ جتا سر نشتا سجی دے گا التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ دخلے اجزی چی پا خلے ویم چی دا اجزیم او کمزوریم او دا دلو دا بدن او دا مال اجزی عبادتون عبادت اجزیتا بھی لکے گی دا خلے دا بدن دا مال عبادت دا خلے دا بدن دا مال اجزی اللہ میں دل روڑے پا توفکی دا پا خلے بم زانتا تا اجزی صاحبوں قبلوی صاحبوں پا بدن بم دا سر پا زمک اکدم او رکو کے بدتا کی کیگم پروردگارا دا جزی بکم تب تابل ویگنم تا لٹی تیدل او سر لگول مناسب لدی مالا مناسب لدی او پا قلیم ریب سبحان اللہ الحمدللہ خدای اللہ اکبر او دلیر کم زوریب او مالم چی تفو کم کے استا پا لارکی بورکم دا جزی میں دل روڑی نستا در برکی دا نشتا نو رب العالمین و تس فرمائی گوروس اللہ ولا توفہ ورکی ٹک دا چی دا مندون توفہ مرکڑی دا او نور توفہ مرکڑی دی خدا طول نلوم بے توفہ صدا السلام علیکہ
ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام عليكم تحفه ولا ورقه اندا زولګه وکي د سلام څومره لوی اهمیت دی رب الرب ذو الجلال کی نبی علیہ السلام لڑوں بے توفق دا ملاقات و تسوی السلام علیکا ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ نو حضور پاک تا گورا دا امت بینی تا گورا السلام علینا علماء لکی عباد اللہ الصالحین خاص ذکر کرنو علینا کی گنانگار امت فما او زمان پا گنانگار امت تم سلامی او چه کستان ایکان بندگان دی که فرشتی دی او که مسلمانان نیکان دی فاوی دیم سلامی قبول دی ما تستا سلام سلام دوم رلوی شیر مون پی نپوی گلو سلام مون ناچه گوڑ مار نگ گوڑ ایوی نگ عربی الفاظ استعمال عربی بانده مون شرمی سام علیکم سام علیکم سام خمرت تاو السام الموت سام علیکم تا دی ملشه تا خود دیبتا خیره وکن او پختانه زوی اغید آغا دینا آواز که خچاره چار سلورو تاوی چار سو تاوی سلورو تا چه خب سلور بولی شه نا خود دیبتا خیره وکن سلام خود پیوانه چه دا پیغمبر مبارک تابیداری کوی خب دکا خلوائه السلام علیکم سنگا بوایا لگ یزدیک کے سنگا بوایا السلام علیکم خط درون بوایا مشرمی قسم پا خودے پا سونتو با صحابہ نشرمی دلمو پی شرمی یو صحابی لار او پا بسرہ کے گورنر شو بسرے تا لار او دوڑے خوڑا نوڑے تے پزمہ کپری وزن چې نوړی ته په ځمکه پرېوته نوړی روچته کړله او چې کم خاورې او پورې نښتې وې د ځمکې نه هغې ته وغورځولې او باقي خولې ته کړه هغه خپل سیکرټري ورته وویل چې کوم ورسره ناست و وی صاحب دا کار بیا هم نه کوي خلک به وایي چې دا دومره حیرتناک دی ډوړی په ځمکه پرېوته خلک ګنده غورځوي دا داسې چل وکړو ځمکې نه دې نوړی روچته کړه در نه پرېوته او ګندې ته وغورځو باقي دې وخوړه وایي به چې دومره ډوډۍ پسې د بې سړیتوب به دې په سړیتوب نه پوهېږي دا خلک به د پورې خندا کوي وی بچه دومره حیرتناک دی ډوډۍ دومره خوښه ده یو نوړی وسې تېلو شو او ته څه وایي خلک به د پورې خاندي او په قلار کې نه د خپل پیغمبر سنت د خلکو د خندا دپاره نه شي پرېښودی ما ته نبی علیه السلام مبارک دقه پرې فرمایلي دي چې نوړی د نه پرېوته چې کوم خورې مورې دي هغه ته لرې کړو باقي خولې ته واچو ډوډۍ ولې ځای او دقه سې ما خپل الحمدلله کړي دي په ډېرو مجلسونو کې ګیر شوي ډېرو مجلسونو کې چې هغې کې د سنتو نه خلاف خوراک او ډوډۍ خوړلې کېږي ما د سنتو خلاف نه ده خوړلې د سنتو مطابق مې سره خوړلې ده مې خپل کار به کېده بالکل چې پروانه ساتي د پیغمبر مبارک سنت د هر چا نه مخکې ده خلک د انګرېز په سنت شرمي پتلون د انګرېز سنت دی هغه څونه خلک پرې فخر یو خو دا ده چې یو سړی د ضرورت لپاره پتلون استعمالوي خو ټیک څه خبره نشته لکه بعضی سیزونو کې حکومت لازم کړي چې خامخا باچه لیکن د ضرورت نه علاوه چې سړی استعمالوي ولې دې استعمالو څه چل شوی ده چې دې استعمالو خو انګرېز داسې لباس اچوي که نه ټی خو انګرېز د چیزې اچوم که نه نو د انګرېز په طریقه نه شرمېږو د پیغمبر په طریقه شرمېږي خو درون آواز سره به وایه السلام علیکم ورحمت الله دا وایه که دا وته چې ستړی مشي او په خیر راغې دا جېل لکه نبی علیه السلام به مرحبا وي مرحبا اهلا وسهلا عربو سموي مرحبا اهلا وسهلا مرحبا بغموسا استنجد تكليف در باندې نشتا فرا خدات اهلا وسهلا بغموسا فلو لرا لي فردول ني راغلي او نرم زي لرا لي سخ زي لني راغلي باقي ده دقه سيواز والقوا نقصو كتدامو جي السلام عليكم وعليكم السلام بخير رالي سليم مشي جوري روغي دا خير دي دوم ده اغي عربي مفهوم دي فبلا مانا دا وسره ویل شي خو سلام باچه کور ته چینن وی سلام مچوا په خزه سلام مچوا خزه په خاوند سلام مچي په بچو سلام مچوا مخکې کېږه په بچو ته چلو بچي سلام وانه جي دې ته در خپشي په مازوي سلام وانه چاو دا سمه کا سنت م پرېدا ته په سلام واچوا بچي السلام علیکم ابا او شرمېږي بیا در باندې مخکې سلام کوي سنت دې ادا کړ خبر خلاص شو دو مسلمانان دی او بل سره روانه ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دو مسلمانانو خود در اور دنیا زیادہ روانہ گناہ ہے در دنیا زیادہ روانہ بہ مسلمان یو بسر نہ ولی د جوړ ابتلا د کې خو چې سو پر مخ کې شو دا په دوالو کې بهترین زمارو یو خبر خو سلام شو للمسلم علی المسلم ست حقوق د مسلمان په مسلمان شپږ حقونه دي یو حق دا اذا لقي يسلم عليه اذا لقي
او کتاب الایمان کی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روڑے دے دا ایمان پر نہ ہو کے اور دا امور ایمان کی یودا شی روڑے دے کہ السلام علی من عرفت اولا کہ سو پی جنے ہو کہ نہ پی جنے سلام پی جو پھر بولا چو پا کافر سلام بسنگا جے پا کافر سلام نا غیر کہ السلام علی من اتبع الہدا خیر دے کہ تم مجبورے ضرورت تے دے نو السلام علیکم ہم و تبیل شے اوڑے کے بدار آوالے لیکن بدار آوالے کہ خدا دے دا کفر نہ سلامتیا نصیب اللہ اذا کفرنا سالم کا دعا بتاؤ کہ خدا پاکی مسلمان کی داور تو وایا کافر تھا او کاغذ اربان سلام واچو صرف وعلیکم بابی بل بس نبی بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی وی یہودیان برا دے کہ وی یہودی راغی پا نبی علیہ السلام سلام اچو نو خیرے وقلا وی السلام علیکم السلام علیکم سام مرگ دو نو بی بی عائشہ لگو صور اللہ وی بل السلام علیکم وی پتا دل او دا خدای لعنت دی دربازی دا خدای غضب دی دربازی نبی علیہ السلام تو عائشه ارفقی نرمی کوا دا سکه وی تاو نری دن دا الله رسول هغه ته تسوي هغه ته خیر او نبی السلام علیک نبی علیہ السلام ما ورته ویل چې وعلیک نو دا هغه خیر زما ده پاره خدای نه قبلې او زما غل هغه پاره خدای قبلې نو که کافر در باندې سلام واجو بس صرف وعلیک لفظ وای دیم ټکی ورته مو دا کافر دا سلام جواب او چه او کورتا ننوزی پردی کورتا نو بیا با السلام علیکم سرے او بل ٹکے بے السلام علیکم ادخل اختو کسی بوے السلام علیکم در داخل شم اجازت شتا بے او آیا کہ جواب در نکا السلام علیکم در ننوزم بے او آیا السلام علیکم اجازت شتا سلام جواب دانتی کہ نہیں رومی اجازت تے اجازت تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ناس کو حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ را وی السلام علیکم ادخل سیب اجازت تھا السلام علیکم اگر خبر اواؤ نہ رہے پورا پکار کے مصر کو یہ دوبارہ ہوئے السلام علیکم ادخل در نرہ ازم سیب السلام اجازت تھا سلام ایواتو اگر بیار توجہ بلخواہو درین درین ہوئے بچے درین درین ہوئے ابو موسیٰ الاشعری روان شو عمر صاحب کیا نتا پوسو کو یہ ابو موسیٰ آواز میں ہوا گرے وی صاحب دری دلے سلام واجا دری دلے اجازت و غفتا خطا سو غد بنا کو واپس لا اور شرے والے کسان میں پسی لالا رہے وست چیرہ وستا وی تولی واپس شوی وی ماذا نبی علیہ السلام نوری دری کہ دری دل اجازت و غوالا و دری دل سلام واجا وا کہ اجازت در کا خور ننو جا کنی واپس را دا عمر صاحب وصل لگا خوش طبیعتی کولا وی گواب را دی خبر روڑے گری پریدم دینا اسے وہ سارا گپ لگاؤ نو ابو سعید خدری دن سارا گوارا وستا وی دے نبی علیہ السلام نے دا حدیث ماو دے جوالو پشیری کے ورے دلے نو کسوب دل اجازت درن کی بعد خلق اجازت ورن کی خپشی نو کی دیشی اگر پمکور کی نہیں کی دیشی پا دیر مضبوط کار کے مصروفی اہم کار کے مصروفی نا جوڑا بھئی نو کی اجازت درے دلو گوارا و سلام و سلوات چوا کہ ملو شو ورنن او دکنی مخپکے گا واپس را دا خود السلام طریقو دا سلام آدھا او دا خط پا ذریعا سلام لے گئے نشی او دا اللہ سوا سلو چتو لشی کنا نو علماء کرام لکی کہ اسے بلا سلو چتے ہیں کہ آواز رسی اللہ سلو چتا ہو السلام علیکم ورحمت اللہ او یو علیکم السلام ہو کسلے لرے دے او ستا آواز نوری نو بیا اللہ سلو چتا السلام علیکم تا دے اللہ سلو چتو لو دا فیدہ دا کہ ما گوری سلام واچا ہو اب ہم ہوئی چھو علیکم السلام پدے لاس دق اشارہ دا چیزا ما دا سلام جواب راتا ہوا ما سلام چولے دی او کس سلام دی پا خلیو نوی تش لاسو نیو بلتو چھتے دا پا شریعت کی نشتہ دا بیا کنا تش لاسو نیو چھتے پا بعد کسانو بگوری سلام ناچے کسو کو دس ماتی پا غب سلام ناچے کسو بربندی اسل خانہ کی دی مثلا پا غب سلام ناچے کسو پا گناہ کے لگیا دی گناہ کے جواری کی مثلا یا شراب کی پا غب سلام ناچے کہ کم سارے قرآن شریف تلاوت کی پاغب سلام نہ چاہے کہ کم سارے پمانزہ والار دے پاغب سلام نہ چاہے ہاں کہ ترانے نہ ہوتے اس سے ناس کی اس سے پمانزہ والار دے وہ سلام ہوا چاہے وہ خیر دے نہ ناس کو بجواب در کی کرے کہ درس شورو دے دا دل پاغیب ہم سلام نہ چاہے درس نبینوں باسے پہ اتمینان سا رکھے پدیب سلامنا نہ چاہے او زمارون چی سلام دے واچو دا سنت دے سلام جواب فرض دے فحیو بی احسن منہا وردوها او کپا مجلس چا سلام واچو فکار دی چھو ٹول مسلمان آنو چھو علیکم السلام او کٹول او نوے او یو قسم او چھو علیکم السلام غالا دا ٹول اخلاص دا یوم چھ پکیو او پکار دی سنت چھو ٹول او چھو علیکم السلام
دا یو حق. دویم حق صد نبی علیہ السلام فرمائی ویشمتہ اذا عطسا، جو مسلمان پرنجو کی انتوشیو کی نتبہ دا غدا پارا یرحمک اللہ وے، دا دویم حق دا مسلمان اغبا سوئی الحمدللہ. و دا دین مسئلہ دا دا کاغا الحمدللہ اوی طبال ارحمک اللہ وے، او کاغا الحمدللہ نیوری بیوتا موحی ادھا خدا حمد نادا کی دا ما سکار کی دعا وقت دا کاغا الحمدللہ ولی وی الحمدللہ صدق پارا وی نگورا الحمدللہ کی دیر فیدی یو خدا دا چی دا انتوشیو کنو دار دا ہوا او گیس او دا رتوبات بندی نو دیوی الحمدللہ چی دا ہوا بار رو تا تو دا بند پاتشوی خوماتا بلوی نقصان یا دا نزلی لن قدی سر کی بند دا نو دیوی الحمدللہ چی دا نزد بار رو تا تو دا نوی رو تخلی نقصان دا. او یا درم خبر اصلا چی سالی دا انتوشی کئی کنا دا شکل بدل شی، ترگی یو شانتی شی، پوزے بل شانتی، او دا خلے کہ دا غا انتوشی والا شکل تاری پا اینا کیو قتل قسم دے چی خدا بم دم نجری انتوشی وقتی دا سالی بخران چی کنن چی اوہو دا مخنے سمچی نخ جوڑش خلے بل شانتی، ترگی بل شانتی، مخ بل شانتی، او دا سی شی کی خلے تا سترگی بل شانتی، یو لوی مصیبت جوڑشی، یو لوی مصیبت نکی دیوی الحمدللہ خدای چی شکل درال واپس سم کو گلی کدا انتوشی وقت میں کم شکل او دا درال سم نکو پدق حال درال پریخ او دا خلق بویچے لکا دا قوه قاب پیری راگن بیا بسکی بیا بطی خدو بچی میری نا شکل سم کو خدای تامال الحمدللہ او دا بل دیو تو یرحمک اللہ کس بیماری در کیوی نخلی در بند رحم دا بوی سنا اے پا دیم خدای اوصال جنت تلیگ یو لوی عالم چا پا خوب کیو لیده وی اللہ دا سر سوکر ایوی پا یو پوٹی نیشی او بخل یو عالم یو سلیو لیده عالم وطوی خدای را سر سوکر وی پا یو پوٹی نیشی او بخل وی سنگا وی اللہ را تاوی چا گرگونہون خودی دیر کرده یو سنت دی او موقع کی دیر خشتا طریقی سر جمع دی کرده آغی دی بخل اللہ سو سنت مانا دا جی وی یو زی کی یو بحری کشتے ودا بحری کشتے پا دریاب پی لگ اگر کہ لاندے ویخ کی جوری نغارا کی خورا خطا ازمکی حلتا نشیرات لے نو بحری کشتے لرے والا لے نو پدی ولو لانچونو کدا سامان ورطا رسائی او یاد مشین پا ذریعہ وطا سامان ورسے جائے نو بحری کشتے لرے و بحری جد والا رو او یو صلی انتوشی کاؤ کال کینے بار سار رو سوی انتوشیو کاؤ پزورے بے الحمدللہ ماوی یرت یرحمک اللہ ویم پراشا ورطے والرسوم یو لانچ میں پکارے ہونے ہو کہ ما دے کشتے پورے رسول دے بحری جس پورے کلی میں ورکا اگر ورو رسول ورو ختم چاہ کم سالی پسیتنا سوالا کلا انتوشی تاو کاؤ آو ماو پسی چل دے بی ما دے چی یرحمو کلا واپس تیرا لے خود پشیرت کی دانی سے جتا کتا خفل آواز و رسول لیکن اگر یو بہتر طریقے سرا اگر یرحمو کلا دا اگر وقتا و رسول وی اللہوی کدا ما دا پیغمبر سنت دے پخکل طریقہ جم نکلی پا دی میں بخلی دا جنت دا حضور پاک دا سنتو پہ اتباع اللہ رضیت خوش ہے دی ولی لکا اللہ قرآن شریف پہ وقت پر اعلان کی اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولکم فی رسول اللہ اسوة حسنة زمان دا پیغمبر تابعداری کی استاسو را پارے و خشتو کل نمونا نو دویم داری چے یشمتوہو اذا عطسا چے اغان تشو کی نتوتی الحمو کلو دریم سلی دریم حق دا مسلمان دریم حق دا مسلمان داری چه وینسحوه اذا غابا چه چه دا پا سفر تلی کنا نو تا دا اگه دا مال و دا خد و دا بچو خیال ساتا نو نا خدای دیگه چه دی بکولو زی چه پا کور داکا ورو گو دا دکان بکل بندی سودالا بخار تا زی چه والا چنم دا ماتا کم و مال تی دا نن دا مسلمان خاصیت چه دی نید دا گاوندی دی دا مسلمان سودالا لار پی خبرتا دکانی بند کن چاہتا وایا مچی راشی سالی نیشتا ورزا پی او یا دیده کورنا بارو ور نو خذیر دا خذیر خیالی اید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در نبوت نمخ که داغ مبارک عادت طول روز بد داغ کند رند یا چا چا خاون نو پس پر تلیو تجارتی سفرونو که امیاش بارو نو پیغمبر علیہ السلام بتو خوری سو تکلیف تیری ماتا وانا سو ضرورت تی بادار ندل روان ساجت تیری چی دل روان ساو گیا دنشتا چی دل روان او بدنشتا چی دل روان دیتا بھی نکی دا
داغه د خدای حیا او ساتا داغه د بچو حیا او ساتا داغه د مال خیر خواهی او کا دا د مسلمان دریم حق شو دا نه چګنی غلا او بس نشته راشه مالی مباح ده او راشه خدای مباح ده او چې د سکم کوم با نه خیر برته دی مسلمان تا د خدای تا د مال تر د بچو تا داغه بچی دی کله غریب شي دریش سلام نمبر سره ويعوده اذا مرض چکه دی بیمار شو تاسو یې کړو بیمار ورسی یو کا من سوال الکه دما تاسو ته راغلی او کنه نور راغلی بل کار بکی دی ولې تاسو دا خدای بنده دا عبادت نه دل بدل جوړ عبادت نه دل بدل ولی جوړه تاسو ته پوښت راغلی او کنه دا الله لپاره وردا یاد وساته په ابن ماجه کې حدیث دی په مستد احمد کې مشته نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ کم مسلمان دبل مسلمان کور کے زنانا بھئی دیبا غریب تنسی نو ڈڑا موان نو یو دا مریض تا پوس شو او بل حق دا مسلمان سے شو بل حق دا ویجیب دعوته اذا دعاه کہ دعوت تا دیو بلین دعوت قبول دعوت در در کی ست نگواری ست لازمون ست خلق اسے بے سکے یو سلی دا دریاب نتوری غارو یہ بلے ڈوڑے را دا ڈوڑے چی والا را دا زمیدار بابا ابل لیواز ورکا وی ڈوڑے خوری مطلب بیدا وچی پول خوشتا لینا دیو پسر ہے دا سی خوب خوشا لیشی وی ڈوڑے خوری اگر دا نر بچی سر ٹوپو ٹوپے و پاڑ ساو شنار دا دریاب تیراو غردو او پی دا پاسا کین آستا کہ کہنا دے غالا را گئی دیوی خدا ہے ما خواہ سے ٹوکتے ہو کہ دا خب کٹی روڑے دا ما بکی گو کرا دیت نار بکی کرا پوہے بتا وہ تو بھی کم دے کہنا ما وہی پدا خلے کہنا پدا دے کہنا دا تا مال تب کرا نو اندازی تک ہو رہا کہ اسی ستی دا تو کڑے اللہ دے خوش آلی بے خدا رسا رکھو مہربانی اللہ دے خوش آلی بس او کنا پہ پوش کی دا مال دعوت را کئی نو قبول کا ہو کتا تا پتا ہو چی سل پیسا در آم خور دی بیا بنا قبل یا بنا قبل البت فقها لکی کدی او سلی دو قسم آمدن دے یو دا حرام دے و بل دا حلال دے دو قسم دے نو ام زان ساتا کو کدتا تا پریشانی جوڑ دا رشتہ دار دے دے گاونڈی دے دے دوست دے خپکے گی نو بیا سچلو کوا فتنہ جوڑے گی نو بیا لارشا تو پی گمانو کچی آمدن دا حلال ام صدا غیر نبے کری او کاغا دا حرام نکلو پیش او خدا پیش بے او کسو پیسد حرام نو بیا زان ساتا زان ساتا لو طریقش تا پاگر رو جو نیسا رو جمع خیر اخلا صبر ختم شو بل سبا نه وته وکړه توریه غونده چې دروغ هم را نه شي نو چې دعوت دله در کې دعوت یې قبول کا که په مالې د حلالو دی خو د دعوت په ځای کې ډمتوب کېږي د دعوت په ځای کې د ګناه اسباب دي نو بیا په هغې مکلف نه بیا مورده او بل اخیری حق سری د مسلمان اخیری حق پنځمې جوړ برابر کړل سلام یو شو او دویم د پرنجې د انکشي جواب او دریم چی غیبی نو خیر پاہی بے کے او سلورم بے دعوت قبلے او پینزم چی بیمار چی تپوس بے کے او شپگم حق ایسا دے شپگم حق دا چی ویشہد جنازتہو اذا ماتا یا یسلی علیہ اذا ماتا دو حدیث دے چکر دی وفات شو جنازے دے اے دینم من رواد جوڑ کرے دے لکہ زما جنازے لنبی راغلی دا پلار دولا نظم زما ضرور جنازی لنه راغلی دوله نظر دا عبادت ته او کدا بدل عدل بدل نه کوئی عبادت جنازه خو ډېر لوی ثواب لري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې چا د یو مسلمان جنازه وکړه دله به الله یو قیرات ثواب ورکړي چې واپس شو صرف جنازه وکړه او که چا جنازه وکړه او دفنه پوری صاحب ایثار کړو دله به الله دوه قیرات ثواب ورکړي او قیرات تم نہ دے دو حد دا غر امرا دا حد غر سے درینیم سلور کلومیٹر اکی دیر بے غر دے دیر اگد غر دے دمرا سواب پتش جنازہ ملاوی او که دفر پوری سارے گے نو دو قیرہ سواب گے دم جنازے نن دا دل بدا قسم دے که دا خدای دا پارا سوک جنازہ کم خلق دا خدای دا پارا کے دا گورے ذاتی قط دا خلق جنازوں پر تور عمر گردی ما زگر وقتی مندتی جنازی دا دمون اہمیت خدا جنازی نہ زیادہ مسبخین من نه کوي جنازه او کدا غدا نه خورت دي په جنازه لیدل تکو ک په دو بجو یو نیمه بجو من دي من نه کوي او نه جنازه لیدل
او ډیر خلق داسې دي، ډیر خلق داسې دي چې اوی جنازی لاله شو جنازې یاد وساته چې کم خلق د جنازې په وخت کې په میدان د جنازه کې حاضر دي پاغي فرض د خامخه به کوي. دا شیخ صاحب رحمه الله فرمایله وی چې زما یو قابل طالب وی هغه ماته وی چې ستاسو په دې کلي کې په دې وطن کې چې جنازه وي نو بعضې خلک اخوا ولاړې پوزې ته رومال نیولو جنازه نه کوي. ما ته دا داسې ښکاري لکه زمونږ په افغانستان کې سیکان او هندوان، ځکه افغانستان کې سیکان او هندوان زیات دي، نو هلته کې چې جنازه وي دا سیکان او هندوان دي یو طرف ته نه ولاړې هغې جنازه نه کوي. عام مسلمانان په افغانستان کې جنازه کې دی پورا رواج دی، خو سیکان او هندوان هلته ډېر دي نو هغې غاړه کې ولاړې خلکو ته پته چې دا سیکان هندوان دي جنازه نه کوي. نو ستاسو پاکستان کې چې دا کم غاړو ته ولاړې پوزې ته رومال نیولي که نه، دا ما تر افغانستان هغه سیکان او هندوان د قضیې سره چې جنازه نه کوي. نو دس دې نشته نو د څوکه که ده جامه دې پلیته ده نو ښه دی جامه پاکه که ده څه به دې جنازې ده، خو خلک په دې هم خوشحاله مولا غریب له جنازه وکړي مثلا پرې وکړي د هغه په هغې نه خوشحالېږي، او هغه راشي چې پوزې ته رومال نیولي او غاړه کې ولاړي او د هغه صاحب نه پلانکې مې جنازې له راغلې دي. دا چې چادله وکړه دا سو، دا کوم غریب چې دله قبر وکړې دا سو، دا چا چې دله کټ د پلار مقبرې ته یوړو دا سو، دا چې درې ورځې سره په ګوند کې خدمت وکړو او اوبېده له مېلمنو ته واچو دا سو، د هغې قدر نشته خو پلانکې راغې. ولې هغه غریب دې غریبانانو سره موټر نشته وه موټر کې زمون دا څوک ته چې بس زما جنازه کې ډېرې موټرې سلک ډک او زما ملي له ډېر زیات خلک راغلل، فرض مونځ به نه کوي، زکات به نه ورکوي، حج به پرې فرض هغې له به نه دي، روژو کې به کمزوري کوي او په جنازو پسې به ګرځي ثواب ګټم. دا ثواب نه دی، دا هغه عدل بدل دپاره خلک روان دي. ما له راغې ما له رانغې د زما قبر کنولې دي زه کنوم، دې زما قبر له نه دی هغې زه نه کنوم. قبر کنول خو ډېر لوی اجر او ډېر ثواب لري، دا سوچونه مه کوي چې دې واورېدل چې د مسلمان جنازه ده یې لاړ شه او که نه نو څوک دې ګیله نه کوي. انسان دې بعضې وخت بیماري بعضې وخت کې عذر پېښ شي، یو نی بلک بل در بل روغه کې بلې شریک شي، بل نی بلکې به دې نه مخکې او بلکې شریک شي دې غریب قبر کې کنستو کې نو نو د بل روغه به دې نه کنستي سبا به خدای دې نه کې بل پېښ شي بلکې ولې وکړي. دا څه خبره او کټ وړل یتبعو کټ وړل هم ثابتېږي، کټ له اوږه ورکړه خو نمبر په نمبر به اوږه ورکړي، یو دی ورکی بیا دی بل ورکی بعد فقها سلوی قدم می لا سیو خپل بل لا بل لا بل وصل قدمونو باندې والا دا نه کیو تر پرې خو یو سلیمات موري ته دا کار دا ولو مسلې مخه مې ول بس وی تمه کې مخه مې لکه ولي ما دم کړه کې نه نه وی دم کړه در کوم خو دل پلار روانو ما جنازه وا سلام سلام اورې درو نو موټر مې وتر مې چورې کې دا کټو کو نی سم نو چې کټ لمې وګور کنه شی درونو چې درون یا خدای پاک یو رسو کړه نږدې کېدل نه خلک یې ټول ستړی کړی وي سره وایې مې چې خدای پاک وي اخره کې مې واکې چې پرېږده مې خدای ته وګورې راشه ای بیا خلک راغلي لوګې رانه واغښت ما ویل کړه زه خو سره ګورې دا ټکې وایم چې وګور که خو ګورې بیا بل دې وشي ځکه بعض انسان درونی دغه نه کنه او بعضې سپکي نو هسې نه چې بس تا اوږه کړه او بل ته روستو چې زه بس خلاص شوم ته نمبر په نمبر به اوږه والا ورکې یتبع جنازه تهو اذا ماته نو جنازې پسې م لاړ شه د جنازې مونځ م وکړه قبر دفن کې سم واخله دا د مسلمان حقونه دي نو دا شپږ حقونه دا یوازې دا شپږ نه دي دا اهم حقونه دي دې کې عام خلک مبتلا دي ځکه یې نبی علیه السلام ذکر وکړو نور د مسلمان په مسلمان ډېر زیات حقونه دي نو دا حقونه تا جنبی کړل نو الله ته سر فروش د قیامت پرد او چې دا ما درته نن کومه خبره وکړه په دې موږ مسلمانان عمل وکړو رښتیا وایه معاشره کې به څومره سکون راشي څومره اطمینان به راشي څومره ورورولي به قایمه شي جګړې ختم بغض ختم حسد ختم لکه دا ما تپوسې پرون کړی دی زه نوم زما د مال او د ښځې خیال یې ساتلی دی ولی په ما د هغه ځای نه په ډکه خوله سلام اچوي پرنجه ووایم زر راته یرحمک الله وایي او د مریض تپوس مې کوي او زما جنازو لذي نو دې سره د مسلمان مسلمان سره ښه تعلقات جوړېږي اتفاق جوړېږي ځکه خو نبی علیه السلام د دې ذکر کو. الله تعالی دې مونږ د سنتو تابعداري نصیب کړي، پروردګار دې مونږ د دې حقوقو د جمدي کولو توفیق راکړي، الله د مسلمانانو اتفاق نصیب کړي، خدای مونږ د پریشانونو وساتي، یا الله مونږ د فتنونو وساتي، پروردګار مونږ د سازشونو د سکیمونو وساتي،
خدای د بغدانو د بغدونو نه مساتي، الله د حاسدینو د حسدونو نه مساتي، خدای د شریانو شرونو نه مساتي، الله د امت مسلمې اتفاق او اتحاد نصیب کړي. پروردګاره ته څوک بیماران دي ته ولې شفا ورکړي، ته څوک قرضداران دي قرضونه خلاص کړي، خدای چا ته څه پریشانۍ دي ټینشنونه دي هغه په خیر او په خوشحالۍ بدلې کړي. الله موږ ته د اسلام او د ایمان هدایت نصیب کړي. الله زموږ بچي د لوفرو د جرم نه وساتي. په دې وطن کې الله د قرآن او د سنت نظام راوړي. پروردګاره چې کوم مشران وفات دي ته مغفرت نصیب کړي، او چې کوم جنګي دي ته روغ صحتونه دراز عمرونه ورکړي، او زموږ دا کشر کل دا نوجوان طبقه الله د گمراهونه د فسق فجورنه الله تعالی په امن او امان کې وساتي. اخر وخت کې په خپلې دا کریمې نصیب کړي. لا اله الا الله محمد رسول الله. ګرانو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 303 نمبر کیسټ کې تاسو د مسلمان پشپګو حقوق باندې بیان اورید. دا به تاسو ته په خور خار کې بیرون کې چلے گئے اشرف روڈ سره فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سره ملاوی گی. جدین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمع تقریبا ہم تاسو ته د دې دکان نه تر لاسه کی دی شي. او یاد لري زما د رشتم نمبر کې سٹ مارکیټ ترور سے دا دا په میموری کارت کې او دا ٹیپ کے سٹ کې ہم تاسو ته د دې دکان نه تر لاسه کی دی شي. ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12. ایپ مدینہ کی اسی دے دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویو زید مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویو زید مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے وطن من دے پکار خغبی کفن حلتے کفن من دے پکار خیر دے راحت دے عزیزے بدن من دے پکار خوچ گردل منو دا ختم الانبیاء سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویوزے دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے او دا دی دنیا عیش و عشرت عزت بسکر مزے ددی فانی دنیا بقا دولت بسکر مزے ہر غلمان پخین ہانا جنت بسکر مزے کاشت نصیب حلت زد محبوبا سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دید دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویو زید مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے شزم پا اور دا فراقت کی دا سور مدنی لگے لگے شم پا مجمر کی دا دل بر مدنی کاشتی اے خوری اے دا در دا پیغمبر مدنی یا جارو کشوی دروزی جاروی ما سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دی دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویوزے دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویوزے
د مصطفى سروي خير ولا سروي سري قيوان وسر ببرا ديار ددر وجدا خيد فقر وخهر كذا محبوبنا نجدا اوطرنا تعبير نقيشا تنزم ما فدا دیو نوکر پہیسیت دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو نلگوی خویوزے دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے خالق از غلام حبیبے گڑی مومن کنے اوے بحجاز خود سر حد پسر زمین کنے لکھ ملی دل جدائی پخپل جبن کنے دا عاشقان پا محفل کی دا آقا سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو ننگوی خویوزے دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جندو ننگوی خویوزے دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے وطن من دے پکار خغبی کفن حل دے من تپوس دی او یا ذرا فرشتے دے سار دی غرم دی تر بیگا پوری او یا ذرا فرشتے دے دعا گا دی او یا ذرا فرشتے او کدا ما خام نا پس ای تپوس کئی نو تر سبا خطو پوری او یا ذرا فرشتے ولی دعا گا دی کئی او چه دیلالو دی مریض تر کی ناستا نو دا خدای رحمتو نتی گیر تا پیر علا توشی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویچی سوک دا مسلمان تپوس او کی یو سلی دا مسلمان تپوس دا لار نو وتدی اوی چی مال دعاو غوارا فَإِنَّ دُعَاءَهُ كَدُعَاءِ الْمَلَائِكَةِ دا دعا دا سر دا کرا فرشتو دعا مریستو چی مال دعا وغوارا چی دعا دا لو غوارا نو دا مریست تپوس نبی علیہ السلام دا یہودیان تپوسو نم کرد دیو یہودی بچے نا جوڑو نبی علیہ السلام تپوس تر اے دا یہودی بچے چی والا دی تپوس تا سنگورو را سید نو اغا ماشون چی دے اغا لکو بالغو خورا کوٹیو کشر نبی علیہ السلام سرا دیر پا امین ملو شو نو پیغمبر علیہ السلام اغا اسلام دعوت ورد بچے ایمان رو اغا پلار تدا سے نیغی غو قتل چی پلار میں خپنشی پلار با می امنیو کنا ای بابا نبی علیہ السلام سوی وی اطیع ابا القاسم دا پیغمبر علیہ السلام تا بی ابو القاسم می دیکو نیو چی دا تسوی تتا اوکا نو اغا ما شم ایمان رو او چی سنگ مسلمان شو من تست سو خطا حضور پاک سوئی اللہ الحمدللہ الذي انقذه من النار خدا تعالی سنا دے چاہے جہنم دور نہ دے بچے انہوں سورہ فیدہ شو پاک نہ مسلمان تپوسو کا پختنہ و کا فیدہ پا کسرا دا اگر غریب بیا سو کی یا نا کری دارو بولا رو ڈاکٹر لبے بولا بولا اگر مسلمان خدمت دے اللہ خو بیا خوش آنے شکر او چھے بیا مریض دا دارے سبا کیا و سرا نبی علیہ السلام فرمائی چھے دا دخلتم علی المریض چھے پا مریض داخل شے فنفسو لہو فی اجلی لا سے وطوایا خدا دے جوڑ کا او اللہ دے مدزیات کا لا یو دا سے وطوایا مڑا اے مڑا دا تکلیف خو پا نما پا غطر پترم را گرے خدا دے جوڑ کا اللہ کا دا تکلیف خدا ما پا گاونڈی را گرے خدا پاک دے جوڑ کا دا سے وطوایا لبا خوش آلے نبی علیہ السلام فرمائی استادا خبر دا غجو نشی دیا تولے نبی پی خوش آلے او تو وطا سوی پوزاری کا گلا دا سی دا بشیر جانم کا گوا مرشو
نما یو دوستو دقه سے چل پلا غلو ز خدای را سره خو کنو خدای حق خوار ک نمری مړ بشی لاسی بوته نه نفسو له فی اجله یو معنا ده نفسو دا ده غنی معنی یدی یو دا چه مره دا خود معمولی بیماری زن آجو لنم جور نشم سفلان که داتی نو جور نشد او بل نبی علیہ السلام فرمایی چه مریض للاڑی گوری لک سات بو سر تیره اگر تا دروازه